پوس وکړم سبا غو پی ټی ایم شته نه غیب دی نو په مې سره راجم دی کې خبرو کې لګیه زما تیر پنځه تقریر نه وګوره او اوس مره چې سوز لمن خبره کړه او موږ چې وو چې پاکستان پنجاب دی پنجاب پاکستان اوس اخوا پنجابی دی دیکھو پنجابی دی اس مسئلہ نشتا غا سکھ دا مسلمان دی اس مسئلہ نشتا زما ملک چرتا تاریخ کی منگ چرتا سرکار جماعت جوڑنا کو دلتا مندر جوڑو لگی آئیو کرتارپور لویزے ورکو لگی آئیو خلق دی دا سی رازی حج روز تا روز اگرانی کی او سکان دی رازی دا سی مفت رازی او مفت دلتا کینی زما پا جیبا ملک دی و جیبا وطن دی خوصا پا دوئے مجھے دا کرتارپور دا واقعی دی دو خبرے دیر واضح آگا رو منه خبر خدا چې د تقسیم هند په وخت کې چې چاره دو قومي نظریه خبره کوله د امیز یو ډراما و ډراما نه بزیات سلو ځکه چې زما تقسیم په دې شوی دی چې مسلمان د هندو سره خو وخت نشي تیرول من ټول عمر من خواسم بدنام یو من د تقسیم خلاف مو زمنګ د خپل تحفظات مو خوم دا خبره و نن هغه دو قومي نظریه سش و ختمه ده لاړه نن بستا سردار بغیر ویزے راضی او پنجاب تو رانا نوزی مو واپس بمزی او زو تے پتتے پدے کلی کی پشناختی کارڈ نشو گرزے سل زے بس اموستا شناختی کارڈ گوری دا دے زینا پی خبر ترازا تا گورا چے سوزے دے چے کئیو سوزے دے نو دا آخر وقت خطو قومی نظریہ ماز یو ڈراما وا او منگ چی چگے وو چے پاکستان دوا یو ندے دو دی نو آقا دا حقیقت تے چ نن سکھ او پنجابی کو یو کی نو خلق پہ لاسو نفرا زکا چا اغاوی چا ام پنجابی دے او زم پنجابی دے اغاوی زمان کلتور یو دے زمان رسم رواج یو دے دیکھوا افغان دا پاکستان او افغان دا افغانستان دا پا کلتور یو دی پا جب یو دی پا مذہب یو دی رشتہ داریم دی خو پا منگ دلار بندی گی نو دا پاکستان طول عمر دا بار بار ما و تعالی دا سوال جاب را لے گلے دے چھ پاکستان پنجاب دے و پنجاب پاکستان دے دا غی سوچ دا دے نمخ کی نزی زد کرتارپور لارے دا او زمان نظریہ سا دا چھ بطور دا باچا خان دا پیروکار زے حامیم دیر خکار دے منگ چگے وو چھ دا مذہب نبالاتر معاشی طور دے خبر تو سوچ پکار دے او تا تش دانا چا غید اقبل مزار ترازی پا دے لارو تجارت پکار دے او دا تجارتی لاری دی نو منگ دا کرتارپور دا تجارتی لاری حمایت کو دا ویزو میزو خبر ہے نکو خو کچھرے کرتارپور او ہندوستان پاکستان دا غلطا تجارت کولی شی نو دا تاریخی لاری دی چمن خیبر دا تاریخی دا تجارت لاری دی پکار دے جدا پاکستان او دا افغانستان تر منزا دے دا تجارت دا لارے ہم پورا پا پورا کولوشی او کو چرتا سکھ بغیر ویزے راتلیشی دلتا نو پکار دے جدا پاکستان او دا افغانستان ریاست دے کینی او منگلہ دے پیائے او دا سے لے عمل جوڑ کی لکہ چھ دیر سلویخ کالا منگ پس جڑ کا غز تلے راغلیو چھ منگم بغیر ویزے خپل قام و خپل مرگرو لزو